وعليكم السلام. ايه كزار دانه مي وکړی خدای پاک نه دلته زم ملګری په کال ولم پښتون یار وروره ته بیا کوم سکه وروره څنګه خې وخت ساتي خديريږي خبرې به کوو دې خیر سره یو بل خبر کنایات سره ورکو غوږ بنې سرور او کنزل منزل به نه کوو او څوک چتا ماتې کې فور فور مور دی بس سمه ده زه هلکان هم وویده میلمه پرېږده چې میلمه خبرې وکړي بالکل وروره میلمه خبرې کوي راغلی ده سره مرکه کوم وروره دلته دویم کمنټس هم رالی دې نه مخکې یو کمنټس راغلی و چې 1000 ملګري سره خبرې وکړي پښتون یار ته خبرې وکړم او بیا تا په کال لولم څنګه دې خوښه غزه ته خو اوس راغلی ځه پښتون یار ورور ته به هم وخت ورکړي پوه شولې وروره داسې چل دی که نه ټول پښتانه یو که نه تم پختو وای زم پختو وای ما دا پختو دا ما سره ما بدل دا یار تو څه بدل دا ته دا ما ته دا وای تا دا وای ادم بدل دې اوس تم خبره بدل کړم اے زه ګور زګ پختو وای دا کم ځای دا کم ځای دا رات وای زه د افغانستان م پختون م لر او بر یو پختون یو ور ته می روري کته ما ته رور خطاب نه کی غست خپل رستا خپل خو یو تا خپل نه خو یو دا ټول زمون ټول پاکستانی وی الګ پرې دا وی چې خبرو کوي مل مخوک مل مدي خبرې بدل سرو کی مل منو سیدا قدر اتو یم مل ما نوم د سده د الکان دي نوم ته پوس کی نوم رحمن الله رحیم دی د افغانستان او کوم ملک کې پاتې کی او اوس په حال په ترکیه کې پاتې کیم او سکار کې سکار کوم زما روزګار د پینټونو کار کوم رنگ منګ دا پینټ درزی محبت خبرې کوه کنزل ما کوه تم ما ته کنزل کې زتا ته کنزل نو دا بار بار د عمر ماشوم کم کی خبره خو دی اوریدلی اره هغه عمر نوم را تمال هغه ډیر غټ کلاړي دی لاندې دادی ګوري ور هغه دا هغه اصلي ته نه خبر خلار شه ګورا عمر تا ته کوم هغه کلاړي تو ته ما ته راو خایس شان رورا چې هغه تا ته ویلی زری خو دې دې هغه ما ته دا ویلی چې نه سیټ کې پدې منې خو خبره خوږي خوږي کوي مشروع غونډري پدې منې د خو خورا مشروط دا ګور مینا محبت چې کوم فن لري کنه کوم مزل لري الله عمرانه رضای بنده بم رضای نو د دې نه صبر په دا خبره او که تاسو تمره کله اړین یا زما خبره وره زما خبره وره تاسو تمره کله اړین یا کنه زما خبره وره هلته افغانان کنسل کې لاندې ورته شاباسي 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 دا کلی کې شاباسي ورکوي عدل تر نه نګر شروع کوي چدته تا کنزل کوم کنه مال څوک شابه سره کی کنه اغه نه غټ کوم مسل ما در خطا په در خطا پاکستانی تا پای وای یو مله دې ما د ګور د سپک سړی کار ده ها عمر پندیوال رورا عمر پندیوال رورا دا خبره مکوا ګور کنزل به کوم نه زشان اوس ما ته تار دی خبره تار یو تا پوښتنه ته خبره کوو زه تا خوږ دم تما ته ډیر ماشوم کاري مړه ماشومان د ډیر سنوي ما خفغان مولر کے خندے گئے ولی او بل سر جنگے گئے پختنو حل به پویږی چې کانوالی مشی آباد آباد کورونا نو دا سپیشل تاسو د موږ ټول پختنو دا ډالې یې ټول پختانه یو ورورا راځر ورې وي ته پاکي وي ته خاط زشار ورورا د نن نه پسې تا را کنزل شو هغه ما ته کیږي ګورا کنزل بنه کو سید ته خپل پاکستان ودرېګا ته خرچې وې تا ویلې دي چې موږ تاسو خرڅ کړیو ورورا پختنه او تپوس بم کو پوښی دا کسړې چې د لور پور تپوس کوي کنه نو دا سه مونږه تاسو ته پوس کو او همدا سه به سره ورورې او بل به ورورې لکه خبره کې مل ما چې څنګه دې خوږی خبرې دې د سړي خوږ سوچ دې خو دا ستا افغانان بس هم کو یکم چې ستا دا غتر پرې دا بس کو یې
تماته خوښه افغانان دونه د پاستو دونه د پوغ زبان خلک دي قسم دې دومره خواږه خلک دي چې تور سره خوښ شي کنه کور سره لس چنده تریخ شي ست چنده تریخ کیږي یاره که خوږه نو زه څومره تریخ هم تداري خوږه ټوله لکانه ټول د قوي چې ملما بنم صرف خبره کوي چې شانه ته چپ شي وګوره کمنټ سیم وی ملما ګوره کټ نه کړې وګوره ملما کټ نه کړې ملما خبره ته پرې دا ملما شیر وایا ملما یو شیر بل ډالې کته وګوره دا څه وې دا خلک د شانارو رازوب د تداش شیرونو موایه مټه پیزي بم د کوم زبر ټول خوشاله او بعد چې موږ تاسو یې دغه سی امینه محبت موږ ډیر کړی ته ډیر چړې دلی کلداري کفر یو پښه ولې تا خوشالي نه درې درې مان درې درې چراغلی یو بل لا کنزل کنزل ا دې نه څه جوړی کته راشه زما یې ټیو ګوره چې موږ سکه کړی دي خو زه مبارزه کوم د هغه چا سره کوم چې هغه زما پښتون کوم تاسو پکو دا لا کان ټول وی ملمت زما سلام مو یو ورته وایا چې ما ته خامخا ریکوست وکړه ټول ایمیل مې ریکوست وکړه مې مری ریکوست وکړه په ان روره ملما ډیر یاره دا خو ته په لومبي ځل موږ سره په کال را لې ډیر غټ ملګری ډیر غټ پین دي ځانته پیدا کړو روره دې را یو وا یو 2000 مو ته مرکه مخ کې کړو او اوس دې یاد ته ناراضي حالت مو ته انده سه په ګمرګه کړو او تا ما سره دا وا تام کړو چې ډور مونږ کنځلې نکو بیا سم بیا دې سم و درې راخېته تلې خپل کړو نه نو خو سعید غستاب غوانیان نه سمېږي زه خلاص پیرې سم شو ملس پیرې غستاب دغه غوانیانو تړې چې سم شي کنه نشانه زیشانه ته یو نه پرې او ته په لاب کې سم نیمه دې نیم نه زیات ته هغه دا خو تاسو په هم وړل نه مېرو رته ما سره په کار لا لري دغه یو ملمه کو دې کټ کو نو زیشانه خلاف دی یو عثمان کاکر وې ملمه ته وایا ریکوست وکا مالګرو ما ته ریکوست دستی ما کوي زما فرند پورا دي زه واس نشم قبولولای تاسو دا کرنګ کرنګ کرنګم کیږي زه دې شان روز سره مرګه کوم هغه یو وی ریکوست می درته یو وی ریکوست می کړی زه ریکسپټ کا زه ټول ریکوست زه قبولې کوم زما سره فرند کې زې نشته څلور نیم زره نفر دي را سره زه دغه خمار دي څه وکاسان د سره نور راځي الله خیر کړی درته وایم مزه پک دي کامیاب در نوې زېشان کړې دي نمبر غواړې ورې دا کم چې په دغه ته تورګي کې دی نمبر ته راواله کپڑے ګرځو کو سوې يرانو عزت یې کنه زه ترکیه و استانبول آل ترکی چې هغه افغاني کې پاکستانی زور ته پن نمبر پن د واتس اپ نمبر زپټ نه مقبول شول ما ته ډېر خلک یې نه خنه ما د خپل افغانستان لپاره درځواني درځواني ته کوم نه ځواني کوم زما سلام په سپیشل وایا منصف او ارپانو زما سلام په وای ورته دا دې دوه ریکوست اکسپټ کړوړه د ویډیو په مینه ویلې دي چاله روړه ته دا غوي کمیر سي پرګه ته زما سره راګي یک دا غوي سره دا غوي کمیر ته چې جواب ورکړه اته ستاره کنزل کیته دي کنزل کمیر جوای کمیر ته کنزل ختم شو وروړه ترا نه کنزل ختم شو ریکوست ریکوست او نمبر ریکوست او مين نمبر احسان پیر وې مهربانيو که زما ریکوست مې اکسپټ کا ما ته خو سي شانه ګور زه ته د لټ ترالم توس نو ټول ریکوست خو ته ډیر لیکلې زه خل خو پويګم زېم وایم زه به ټول پاتو مسنجر لري ریکوست کړی دي قبول ما نه قبول ما او خبره زما استاد پوښ زستا ته مرکی ته راغلم ملما دی ما ملما نو څومره مینه مې در قوم خندل لر ته ما چا ته خندل یو تا نو خندل نور می وې الله پاک دې خوشاله الله پاک دې زمانه مور زمان کشر روري ال ار یو ملما ته هم داسې په مینه محبت مرګه کو دا مې چې دا دا نې په تاریخ خزا نور نور سے پہ الگ ریکویسٹ ورتا اس میں کہ بیا لگا کی کی مہربانی ہو کے یو ملت نشان تو ما خبر تا ہو گئی سرون ټول پختنو تا ما دا پیغام ټول شیر کے دا ویڈیو ز ما ډیر شیر کے بار بار دن نه پس بجشان ورتا اس تک کنزل نه کیو تا سو بجشان تک کنزل نه کیو چې شان پور پور تک کنزل او فل ځان دی کی پدای پوش و چې موږ به تاسو لپاره پرازو چاغې پوش و تاسو مینا محبت چې موږ ټول ډر او پر پښتانه نه دی او خان واري او پوه دي دا پوش و او نه دا چې موږ په خپل خور مور یاد کو زما خور مور په افغانستان کې نه د زیشان په پاکستان کې د پټوري زپټو څنګه په حال